نیشنل حال په خبر کې د پټا سیاسي اتحاد لوی جرګه وشوه چې پکې د مسلم لیگ نون کاف لیگ عوامي نیشنل پارټي تحریک انصاف جماعت اسلامی جمعیت العلماء اسلام او نور سیاسي پرټو مشرانو استادانو طالب علمانو کوایلی سپینروبو صحافیانو او د ژوند مختلفو شوبو سره تعلق لرونکو خلکو په ګنډه کې ګډون وکړو جرګیته د پیپل پارټي مشر اخن زاده چټان د جماعت اسلامي مشر زرنور افريدي او نور پارتو مشرانو خپل خپل ویناګانو کې وویل چې ترڅو فاطا کې امن قائم شي وي نه وي ترغهو پاکستان کې امن نشي راتل دوی زیاتکړه چې په قبایلی سیمو کې د امن او امان مسله اولين ترجیح پکارده او چې کوم اصلاحات تر حکومت دوران انان شوي دي پاګید منون عمل درامد یقیني کړې شي مشانو دا هم غختنه وکړه چفټا کې د جډیشن ای پی ایس په ځای ششتن ججان وټاکل شي او فاوټر ټریبیونل کې هم د های کورټ ججان وټاکل شي د دې ترڅنګ کډون کوونکو زیاتکړه چې کبایلی سمو کې در په درشوي خلکو بهاله لپارې دي شل عرب روبې زر تر زر اعلان کړي شي او ایف سی آر دې ختم کړي شي او دا چفټا پوره دې ايني انساني حقوق هم وغځول شي دغاشان مشخوانه د هم غختنه وکړه چې د ملک نورو برخه په شاندې په قبایلی سیمه کې هم بلیاتي ټاکنې زرت رزرای یقینی کړي شي اخون زاده چټانو ویل چې د موجوده گورنر شوکت الله خان په دور کې کرپشن د کمېدو په ځای دوه چنده شوه دي او پولټیکل ایجنټان په خاره خلق شکوي هغه گورنر نه مطالبه وکړه چې کرپشن د ختم کړي غنی په زړه بای راپورته شو د پاکستان جوړې دورا پدې خو تر دې دما قبلی اولاسته ها